دا تروی ی ورځ دا د ذو الحج اتم ورځه په دې ورځ د حج اعمال شروع کیږي تروی ورته په دې وجوای زکه چې دوی په کې د عرفه ورځ لپاره د تیاری په خاطر میناته وبرول او ځنی نورې وجوای نو کله چې د غو ورځ راشي حاجی په کې خپل حستو غنځي څخه د حج او عمره لپاره احرام وتړي او وسنه وکړي او عطر ولاګوي او د اودس دورا کاته وکړي او قارن او مفرد حاجی دي په خپل احرام کې پاتشي او د حج لپاره بعدا سي تلبيه وای لبیک حجاً او کله بل چا سره حج کوي نو باید دا سي وای لبیک اللهم عن فلان او فلان يعني يا الله د فلان کیسړي يا فلانکي خزيره طرفا تلبيه کوم بیا په تلبيه پیلو کوي او تلبيه په کثرت سره وایي لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك او د ټول لپاره دا جایز دی کو چری کوم یو تن پکې په حج کې د خان راتلونه وریده چې حج نه بمې سې او سمنه کړی نو داسې دی وای اللهم محلل حيث حمسني او کله دې خبر نه نویریده نو ویلي شرط نه دی دې دې ګټه ده کو چری د حج د پوره وال نه یو سمنه کړه د خپل احرام نه دی ووزی او خپل کورته دی راو ګرځي او په د باندې هیڅ سنشته او بیا دا روان کاله د حج لپاره راشي او دا سنت طریقه نه ده چې مسجد حرام یا بل کوم مسجد نه دی احرام و تړي جابر ابن عبد الله رضی الله عنه فرمایي موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم امر وکړ کله چې لومره نه حلال شي او مینات تللی چې احرام و تړي نو موږ د ابطوهنه احرام و تړو او دوی د ابطوه نه احرام زکو تاړو چې دا د دوی هستو غځې وو به سنت طریقه دا, دا چې میناته لمسخیم نه مخکی وڑاشي تر سو هلته مسخیم مازیګر ما خام مسخوتن او سهار د مسافر المنذوکری او دول منزونه بنای وځ کوي البته د سهار او ماخال منزونه کی د قصر نه کوي زکه چې په دې کې قصر نه کیږي د عبد الله بن عمر رضی الله عنهما سخری روایت ده <سي> رسول الله صلی الله علیه و سلم په مینا کې دوره کا د کړی او ابو بکر او عمر او عثمان تر یو وخت د خپل خلافت کې